بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من دا کورل را چه دا غا با قاعده آغاز کو چه را کورل را که با من کلاسون اخلو نوتون من لعول و من سشلو که کورل را انستاله ولو غا طریقه بایزا کو چه را کورل را با من گا سنگا انستاله نو تاسو بس سشلو که لکس مثلا زما سر کورل را چه دا ناغا زما سر دی ولدر که پراتا دا زما سر کورل را ناین دا په دې ځګنې کې به تاسو ښکته راشئ او په دې ځګنې کې به زموږ سره دا والله سیټ اپ 32 دا اپلیکیشن یې پې لیکلی دی په دې باندې به تاسو سشل وکړئ ډبل کلیک وکړئ چې کله تاسو په دې ډبل کلیک وکړو نو تاسو به دا مینیو راواړي په دې باندې به بیا تاسو سشل وکړئ سنګل کلیک وکړئ چې کله تاسو کلیک وکړو نو د دې نه وروسته بیا تاسو دلته راشي یاره ویلکم ټو کورل ډرا 9 سیټ اپ نو تاسو به ډایرکټ نیکسټ ټو ووئ بیا به دا د دې جګړې نه د دې جګړې پورې ښکته سکرول ډاون کوئ او که نه کوئ مرضي ستاسو ده بیا به دا اکسپټ کوئ بیا به په دې جګړې کې نوم ورکړئ لکه اوس مثلا دې جګړې کې ما د مخکې نه نوم ورکړی دی یعنې خپل نوم ورکوئ پردی نوم ورکوئ هغه څه مثلا نشته په دې جګړې کې په کمپنی نیم کې چې څه نوم ورکول غواړئ هغه ډیفرنټ په تاسو باندې کوئ چې څه نوم ورکوئ هغه ورکوئ بیا به دا تاسو څه شی کوئ نیکسټ کوئ بیا به تاسو ته راشي پلیز ټایپ ان یور پروډکټ سیریل نمبر نو ګوره ډی آر 9 به اټومیټیکلی او 1 2 3 پسې تاسو څه شی کوئ ورکوئ او دا بیا څه شی کوئ نیکسټ کوئ چې کله هم نیکسټ کو نو ګوره دلته رالی چې یاره ټایپیکل سیټ اپ 182 MB کمپیکټ سیټ اپ 97 MB او کسٹم سیټ اپ دا اولنی چې کوم سیټ اپ دی دغه بالکل صحیح دی په دې باندې به تاسو دغه پرېږده دا به څه شی کوئ نیکسټ کوئ بیا به نیکسټ کوئ بیا به دلته راشي چې یاره ډو یو وانټ ډو یو ویش ټو اګنور دس وارننګ ان کنټینیو یس دا به څه شی کوئ یس به کوئ بیا به تا دا تاسو دا نیکسټ کوئ بیا بلله دا راشي بیا به تاسو دا اوکے کوئ بیا به نیکسټ کوئ بیا به راشي په دې شو سلیکټډ کمپوننټ باندې به دلته څه شی وکوئ کلیک وکوئ چې کله هم کلیک وکړو دا به اوس څه شی کوئ تاسو انسټال به کوئ دا به اوس تقریبا میکسیمم منټ یو نیم منټ ټیم اخلي زیات ټیم نه اخلي یعنی دا به ستاسو سره اوس هغه انسټالیشن چې دی نو هغه به ستاسو سره سټارټ شي چې دا کله سر ته ورسي زموږ سره لکه تاسو اوس خیال کوئ موږ سره یو یو څیز هغه کم څیزونه چې موږ سلیکټ لاغه زموږ سره اوس څه شی کیږي انسټالیږي دا چې کله زموږ سره کمپلیټ شي نو زموږ سره به دا مینیو راواوړي بیا په دې ځګن کې تا ته وایي چې یاره رجسٹر ناو یا رجسٹر لیټر لکه زه اوس وایم چې یاره اوس کو رجسٹر کول غواړي او که وروسته رجسٹر کول غواړي زه وایم چې یاره اوس مې ضرورت نشته او رجسٹر لیټر بیا تا ته رالی چې رجسٹریشن از امپورټنٹ آر یو وانټ آر یو شور یو وانټ ټو کینسل یس او دا تاله یو ریمایندر یې دلته اوس درکوم چې رجسٹریشن ریمایندر یو ویل بی ریمایند ان 2 ویک چې کله 2 هفته تیر شي نو طالب یو ریمایندر درکړي چې یاره ته دا رجسٹر کول غواړي او کو نه دا اوکے کا او بیا یې اوکے کا نو چې کله تا اوکے کو نو ستا سره کورل را چې شو لا غد سره کولا او شولا لکه اوس مثلا زه دا انفین کما چې تاسو ته لکه پته لګي اوس کورل را چې دا نه ما سره چې شو لا انسټال شو بیا به تاسو راشي په دې ځګنی باندې به کلیک وکړي بیا به راشي ون نیو اپلیکیشن انسټال په دې باندې به کلیک وکړئ اوس تاسو راشئ په دې کې تاسو کورل ډرا څه شی کوئ که ستاسو چرته ونډو 8 یا ونډو 10 نو په دې طریقه پکې راښتی شي اوس زما سره کورل ډرا 9 یو دا دی د کورل ډاټ کام والا آپشن یو دا دی یو کورل دا دی بل دا دی یو دا دی یعنې دا ټوټلي فولډر چې دی هغه زموږ سره د کورل ډرا دی د دې ځګنې پورې نو زما دا په کار ده په دې باندې به رایټ کلیک وکړي او ته ویې چې یاره پین ټو ټاسک بار په دې باندې کلیک وکړئ او بیرته دا څه شی کوئ د دې ځګن نه ختم کوئ دا د ټاسک بار ته څه شی شوی دا دی ما پین ټو ټاسک بار کو نو دلته څه شی شو رالی اوس تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړئ چې کله په تاسو ډبل کلیک وکړئ نو اوس د دې انیشل دغه د رشدا لک ټیم اخلي بیا به راشي په دې ځګن کې نیو ګرافیک اوفن لاسټ ایډیټ اوپن ګرافیک ټیمپلیټ کورل ټیوټر او وټ نیوز تاسو به په دې اولنی باندې څه شی وکړئ کلیک وکړئ نو ستاسو سره به دا مینیو چې دا نو دا به سره څه شی کولاو شي نو دا شوه زموږ سره د کورل ډرا د انسټالېدو هغه طریقه نو تاسو اولنی کلاس و دا انشاءالله نو د کورل ډرا د انسټالېدو طریقه تاسو یاد کړئ په نیکسټ کلاس کې به موږ باقاعده د کورل ډرا آغاز کوو د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته